حدا تاسو کتل شي دا حیات آباد کې د نن موږ سره چې کوم دی کرکټ سټیډیم دی ٹھیک دی او دا سایډ موږ سره د فیز 1 دی او دا ایبل سایډ موږ سره د فیز 2 دی ٹھیک شو بلکې دا ټول موږ سره د فیز 2 او د فیز 1 چې دی نو دا غاړه ده او دا اوس موږ د اکرا یونیورسيټي طرف ته تاو شو زه تاسو ته خیمه اکرا یونیورسيټي ها دا چې کوم دی دا سټیډیم دی تاسو ته ماو خو تاسو ته پاس دغ کاریږي هم او دا اوس موږ بالکل د باغ نارن پر روډ باندې روان یو دا حیات آباد سپورټس کمپلیکس دی مخامخ لیکل شوی دی تاسو ته ښکاری به او دې سره بالکل لګېدلې اکرا یونیورسيټي ده دا سایډ څومره هم کورونه دي دا هم تاسو کتلی شئ دا ټول هم د دوو دوو کنارو چې کوم دی موږ سره بنګلې دي دلته غټې هم پکې شته مخامخ ګاډي کې وتا سرکاري کې خو خپل یو هس کې سپېچا کې نه ولې ده ښا موسم نن خدای نو زکا خو موږ سره اګرا یونیورسيټي شاته 13 شولا او دا موږ سره باغ ناران دي د خیبر پختونخوا زړه پیښور دی او د پیښور زړه چې دی دا حیات آباد دی دا تاسو کتل شئ دا موږ سره باغ ناران دي او نن د اتوار ورځ ده نو خلک راغلي دي دا تاسو کتلی شي مخامخ جاز چوک دی مخ کې دلته دی کی یو وټ اکویریم یې جوړ کړو میان په کې غوزمنګه پښتانه خو چي دی خوشی خوخی گینه هغه چې دی پکانو وشته او مات کړی یو دی دا کې مخ کې میانو او دا جاز چوک دی وس دا باغ ناران دی بیر دینه مخ کې موږ سره تا تاره پار کوم راځي بهر حل موږ تا تاره طرف ته نوزو موږ به وزو وز دا شانته بهر دا سه واړو واړو کلیپس جوړو ان شاء الله بیا به تاسو سره شیر کوم او زمونږه پانه چې کوم دا ضرور چې دی فالو کوی او دا ویډیوز مخکې ملګرو سره شیر کوی د حیات آباد پېښور حوالی سره الله پامان.